دا چې ورک د خپل ځانه پسې ګرځما په ما دا کانې د هغه غنم رنګ دی زمونږ کلی په دې نښو پېژندی شي چې په پلو ایښل شم په لښتو بنګ دی. الله الرحمن الرحیم. د درمان ټي وي کتونکو نیکې هیلې احترامات او پیرزونې قبولې او منظورې کوي په دغه تمه په دغه هیله چې ټول به روغ جوړ خوشحاله او بریالي به یې په ننني پروګرام کې راسره ناستې کوي. ډېر دروند خوږ مشر تاسو ټولو ته به معلوم وي انشاءالله پیژندلی نوم دی نو ښاغلی نیکنام صاحب راسره ناست دی او تاسو سره به معرفي کومه د هغه یو څو شعرونه چې د نورو خیر غواړم په خپله په شماره کې راځم د اور بسره یم د ننه په ایره کې راځم کم وخت کې وکم د جانان د خد و خال خبرې زه مزدورۍ له شپه کې ځمه او په شپه کې راځم. په درمان ټي وي چینل کې راته هرکلی وایم. یو جهاد مننه ستاسو د راتګ یو جهاد مننه کوو. لوی سړی شي یو جهاد مننه الله قدرمن شي. څنګه حال صحت مو ښه دی؟ شکر لاک شکر. په دې اوسني وخت ډېر ښه د ژوند ګاډی روان دی او نغرې ګرم دی او ښه وخت اوري ډېر ښه وخت اوري. ډېره زیاته مننه. کتون درمان ټي وي کتونکو سره به څه شریکوئ؟ شروع کوم په نامه د خدای چې پیدا کوونکی د دې ځمکې اسمانونو دی ورکوونکی انسان ته د بې شمېره نعمتونو دی لایق د صفتونو دی. درود و سلام په حقای نامدار د ټول امت غمخوار جناب حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم باندې زما عزتمندو مشرانو امزولو غیورو پښتنو او ګلالو ظلمو څوک چې په کومه خاوره هم چرته ژوند کوئ او زمونږ د اواز او غږ در رسي نو د مینې او خلوص نه ډک سلامونه قبول کړئ. زه د زړه پورې ملګري د صاحب الله درمان صاحب یو جهان مننه کوم. دوی پرون تندي او په خلاص مټ کوشش کوي او داسې دا ورکې ملغلرې ورک لالونه چرته چې هم د قلم د قبیلې ملګري دي خاوندان دي او لږ تت دي دا د وخت دوړې ګردونه پې پراته دي نو دا ملګری د مینې بنجارې دی نو دی ګرځي او دا ملګري را پیدا کوي تاسو ته مخامخ کوي تاسو ته یې ښایي. نو یو جهان مننه د ده کوو. هر چا ته چې ګران دی دغه ګران خواله راغلی دی هر چا ته چې ګران دی دغه ګران خواله راغلی دی او بې حده ښکلی ځوان دی دغه ځوان خواله راغلی دی غمي راټولوي د محبت په جذبه مست دی غمي راټولوي د محبت په جذبه مست دی صاحب خواله راغلی دی او درمان خواله راغلی دی. د راتګ یو جهان مننه کوو. دا د دوی هغه کوشش دی بې کچه مینه نه دا چې نن تاسو ته مخاطب یو. زما نیکنام نوم دی د پلار نوم مې میر اکبر خان دی او تر څه حده څه ګزارې غوندې هغه لیک لوستم زده کړی د پښتو ژبې د دې پښتون قام د دې خاورې د دې کلتور د دې چاپېرچل یو ترجماني د کوي د ژوند ورځې شپې اړو. مدې بابا کې د مدې بابا په غیرتي خاوره پښتنه خاوره مینهواله خاوره د ژوند ورځې شپې تیرو. زما په دې خوشحاله ژوند کې زما کمال کم دی خو زما د دې ګاونډ زما د یارانو زما د دوستانو زما دا چې کوم ملګري خدای را کړي نو د دوی پکې کمال دی. دوی هغه په زړه کې دومره ځای را کړی دی چې په کچه کور کې پاتې کېږم خو په ډېرو زړونو کې اوسم نو دا د دوی هغه مینه ده. یو جهان مننه یې کوو. دا د مدې بابا خاوره ده نو دلته د غم ښادي او ورورولي او خوږې ژبې او جرګه حجره جومات شنه بوټي نیر بهیدونکي اوبه زه نه یم پوهه چې الله پاک په دې سیمه دا دومره مهربانۍ کړي دي او بیا یې دلته د قلم خاوندان د مینې خاوندان د سوچ خاوندان که چېرته د علم خبره راځي نو ډېر لوی عالمان د دې خاورې دي که چېرته د سکول د استادانو پرنسپلانو خبره راځي نو دې خاورې بلها دغسې د فکر خاوندان زیږولي نو یو پکې مونږ هم ژوند کوو.
وای چې زه چې خپل کلی یادوم اخلم ستا نوم زه چې خپل کلی یادوم اخلم ستا نوم بابا دومره دې یادېږي په دنیا نوم او د مدې بابا مزار د ښکلا کور دی د مدې بابا مزار د ښکلا کور دی بې معنې راته ښکاره شو د ښکلا نوم او د حالاتو د اور داسې غرغنډي دي د حالاتو د اور داسې غرغنډي دي چې په یو تن کې پرې نه خو د سا نوم د حالاتو د اور داسې غرغنډي دي چې په یو تن کې پرې نه خو د سا نوم د هغوی قبرونه ډک د خدای د نور شي د هغوی قبرونه ډک د خدای د نور شي چا چې خپل زړه کې ساتلی د الله نوم د هغوی قبرونه ډک د خدای د نور شي چا چې خپل زړه کې ساتلی د الله نوم د ایمان په برکت تر ډیره یاد شي د ایمان په برکت تر ډیره یاد شي نن چې مړ شي څوک یې نه اخلي سبا نوم د ایمان په برکت تر ډیره یاد شي نن چې مړ شي څوک یې نه اخلي سبا نوم نیک کارونه چې کوي هغه نیک نام شي نیک کارونه چې کوي هغه نیک نام شي او په نیکانو کې راشي خامخا نوم ډېر مخونه او ګلونه په یو رنګ دي بوراګان ځکه د ځان سره په جنګ دي دا چې ورک د خپل ځانه پسې ګرځما په ما دا کانې د هغه غنم رنګ دی زمونږ کلی په دې نښو پېژندی شي چې په پل ویشل شم په لښتو بنګ دی په چکر یو ځل مدې بابا ته راشه دلته ډېر خلک ولاړ په نام و ننګ دي خدایه ته یې روغ او جوړ ساتې خوشحاله او د نیک نام نک خواږه یاران پسنګ دی یا غرض پټ په دې سلام دی څوک پې نه پوهېږي او په نوي رنګ کې نوې دام دی څوک پې نه پوهېږي غرض پټ په دې سلام دی څوک پې نه پوهېږي په نوي رنګ کې نوې دام دی څوک پې نه پوهېږي او ما چې نیولې د ټوپک شپېلۍ د چا تندي ته ما چې نیولې د ټوپک شپېلۍ د چا تندي ته دا بل څوک نه دی زما قام دی څوک پې نه پوهېږي او په نوي رنګ کې نوې دام دی څوک پې نه پوهېږي او تنده د نوره سیوا کېږي سوچ اسکې جامونه تنده د نوره سیوا کېږي سوچ اسکې جامونه پرله پسې د وینو جام دی څوک پې نه پوهېږي او په نوي رنګ کې نوې دام دی څوک پې نه پوهېږي او خدایه زما د جرمنو دا ډزې نه دي خوښې خدایه زما د جرمنو دا ډزې نه دي خوښې بس بخ منیر دی او ماښام دی څوک پې نه پوهېږي په نوي رنګ کې نوې دام دی څوک پې نه پوهېږي غرض پټ په دې سلام دی څوک پې نه پوهېږي په نوي رنګ کې نوې دام دی څوک پې نه پوهېږي او سترګې مو پټې سوچ مو بل ځای او په عقل تیاره سترګې مو پټې سوچ مو بل ځای او په عقل تیاره چې څوک نیک نام دی څوک بدنام دی څوک پې نه پوهېږي او په نوي رنګ کې نوې دام دی څوک پې نه پوهېږي غرض پټ په دې سلام دی څوک پې نه پوهېږي او په نوي رنګ کې نوې دام دی څوک پې نه پوهېږي